په jQuery کې انیمیټ فنکشن میتھډز ګورو چې موږ څنګه کولی شو د انیمیټ له میتھډ څخه استفاده وکړو. ګوره انیمیټ میتھډ چې کله تاسو استعمالوئ نو تاسو په دې طریقې سره کار کوئ. دلته چې د هیڅ سم نشته. لومړی به تاسو خپل سلیکټر لیکئ. سلیکټر مطلب دا چې تاسو د انیمیټ فنکشن یا د انیمیټ میتھډ چې په کوم یو الیمنٹ لګول غواړئ لومړی به تاسو هغه لیکئ. نو خو موږ ته پته چې سلیکټر موږ څنګه اخلو. پس لا غنه به تاسو د خپل انیمیټ فنکشن ولیکئ. دا یو میتھډ دی لکه څنګه چې موږ سلاید اپ فیډ دا شان لیکل. په دې کې درې پارامټرز راځي. درې شیان په دې کې پاس کوئ. لومړی چې دی تاسو به د آبجیکټ په شکل کې پارامټر پاس کوئ چې کوم یو شی تاسو انیمیټ کول غواړئ. دویم به تاسو له سپیډ ورکوئ او څلورم کې چې دریم کې چې دی هغه به تاسو له کال بیک فنکشن ورکوئ. نو ما خبره ده چې کوم کار دی په څونه وخت کې وشو چې کله دا کار وشو نو اخر کې دی څه وکړي. پارامټرز کې تاسو د CSS چې هر څونه پراپرټیز وي تقریبا ټول انیمیټ کولای شي. انیمیشن په لګولای شي لکه خو ځینې بیا د سې شغه نشي لګول لکه کلر د بیک ګراوند کلر د په دې ډول بیا تاسو نشي کولای چې انیمیشن ولګوي. او دلته چې کله تاسو دغه پارامټر لیکئ د انیمیشن لپاره د CSS چې کوم پراپرټیز دلته تاسو لیکئ نو هغه تاسو نشي کولای لکه څنګه چې تاسو په CSS کې لیکئ. مطلب په CSS کې مونږ څه کوو. په CSS کې مونږ داسې لیکو چې پیډینګ لیکو ډیش لیفت لیکو. دې رقم ته بیا دلته تاسو نشي لیکئ. دلته چې بیا کله تاسو د CSS پارامټرز لیکئ هغه به تاسو په دې رقم ته لیکئ. پیډینګ لیفت یعنی تاسو به دا په کیمل کیس کې لیکئ. کیمل کیس نو مطلب دا چې تاسو سره یو ورډ لیکئ دوه ورډ درې ورډ لیکئ نو لومړی چې کوم ورډ هغه به ټول وړو کوي. هغه نور څه چې هر یو ورډ راځي د هغه لومړی تورې بغټ وي. نو په دې طریقې بیا تاسو کولای شئ د دې نه استفاده وکړئ. عملی ګورو پرې پوهیږئ. نو زه راځم یو فایل کریټ کوم. دا زمونږ 23م درس او دلته ورته نوم ورکو animate.html. نو دلته هم زمونږ یو باکس ته ضرورت دی. نو دا به موږ خپل اوس کریټ کوو ځکه هغه څه نه دی په کار لکه څنګه چې موږ مخکې کلاسونو کې وکړه. د دې ځکه پات کاپي کوم راځم براوزر ته دلته پیسټ کوم. پیسټ نو وروسته راځم او دلته ورته وایم چې یاره زمونږ سکرپټ په کار دی او هغه د جی اس په نوم فولډر دی. په دې فولډر کې زمونږ jQuery په کار دی. اول درازم ټایټل کوډ لیکم زمونږ چې کوم کار ده هغه انیمیټ میتھډ سره دی. نو دا مې ورته ولیکو انیمیټ. اوس بس کوز بدل دی او دغه خلم او په دې دف کې زه ته یو h4 اخلم ورته لیکم چې avstic بس خلاص. او دلته راځم دې یو سټایل ورکوم دا چې کوم موږ سره دف دی دغه دف ته چې ولګي دې ته موږ سره بیک ګراوند کلر ولګيږي. او بیک ګراوند کلر دې څنګه وي او دا تاسو ډایرکټ نشئ لیکئ. دا وځل سټایل لیکم بیا پکې اچوم. دا په سټایل کې ولیکئ. نو بیک ګراوند کلر د موږ سره وی مثال د خبرې ریډ. نو دا ماته ریډ کړو او کلر چې دی هغه د موږ سره وایټ وي او پیډینګ چې دی هغه نو موږ ته پته چې هغه باید موږ سره د هر طرف نه 20 پکسلز موجود وي. دا به ورکړو او دینه علاوه دلته به یو ویډ ټاکم چې هغه به 100 پکسل وي. دا مې هم ورکړو او د دې چې کوم موږ سره هایټ دی هغه به هم موږ سره 100 پکسل وي. نو دا مې هم ورته ورکړو. راځو او دلته سفاری لوډ کوم. سفاری لوډ کول نو څه به تاسو ګورئ زموږ چې کوم دف دی هغه په دې طریقې سره راغی. اوس څه کوو. اوس دا انیمیټ کوو. د انیمیټ کولو لپاره به څه کوم راځم د jQuery کوډ لیکم. نو jQuery کوډ موږ په سکرپټ کې لیکو. اوس راځو بیسیک کوډ د jQuery لیکو چې ډاکومنٹ ډاټ ریډي لیکو او راځو فنکشن پکې کال کوو. فنکشن کال کول نو سره راځو دنه په دې کې خپل کار کوو. کار به څه کوم نو ډایرکټ خو نه کوو. دلته راځم یو بټن اخلم او زه ټایم چې دا چې د موږ سره انیمیټ په نوم ما دا بټن واخستو. نو زه ټایم چې کله پر دې بټن کلیک وشي نو سلیکټر ول کلیک کوم چې موږ سره یو بټن دا او چې کله په دې بټن کلیک وشو نو دا موږ سره فنکشن کال شي او په دې فنکشن کې دنه بازه نور خپل کار کوم. زه به څه کار کوم دا چې کوم موږ سره دف دی دا دف خلم او په دې باندې زه انیمیټ په نوم یو فنکشن کال کوم. دا موږ سره میتھډ دی. نو په دې میتھډ کې ماته تاسو چې تاسو درې شان ورکولای شئ. اول به تاسو ابجیکټ کې پارامټرز ورکوي. دویم به تاسو سپیډ ورکوي او دریم شی تاسو به هغه کال بیک فنکشن ورکوي. لومړی پارامټرز تر راځو تاسو به ابجیکټ کا قوسونه واچي په دې کې به تاسو خپل پارامټرز لیکئ. مثال ورته ما چې دې ته انیمیشن ورکو. انیمیشن زموږ چې دغه مثال خبرې مارجن دی او مارجن کوم طرف نو تاسو ته ماوي چې مارجن لیفت کا تاسو د لیکئ نه چلی کې تاسو به د لیکئ چې مارجن او بیا به ال غټ کې او لیفت بورته ولیکئ. تاسو به کالن واچوي که تاسو د جاوا اسکرپټ ابجیکټ پیژنئ دا هماغه ابجیکټ دی. کالن نو څه به تاسو ته ویلیو ورکړي. مثال خبرې زور ته هم چې دا د سوشي دا د مونږ تواخلي مثال 80 پکسل نو 80 پکسل مې ورته ویلیو ورکړو. اوس که زه راشم او له سفاری لوډ کړم او په دې بټن کلیک کړم نو دا باید مونږ سره انیمیټ شي چې دا مونږ سره انیمیټ نشو.
انیمیټ مارجن لیفت ملي کړی دی 80 پکسل نو پی ور سره پاتې دی نو پی ماوس ورکړو صفه مې ریلوډ کو چې کله په انیمیټ کلیک نو دا ګوره موږ سره 80 پکسل چې دی انیمیټ شو د چپ طرف نه مخکې راغی 80 پکسل زه دم چې 80 خو ډیر کم دی مونږ په پویم نشو 200 کا صفه ریلوډ کا نو چې تاسو راشم انیمیټ کلیک کوم نو ګوره 200 پکسل دی موږ سره دی رقم تر راغی سپیډ تاسو کنټرولولای شئ دا غل پر بل د تاسو کامه واچي سپیډ بورډ لور کې مثال 2 سکند کې دا کار وشي نو ما 2000 ورکړو 2000 مطلب 2000 ملي سکند او چې کلیک کړم نو ګوره 2 سکند کې به دا دې طرف ناراضي دی خصاحي ته بدام راسي بیا کلیک نو بیا خو ناراضي تر څو تاسو فری لوډ کړی ني نو بیا کلیک کوي ته به سره راشي دا د سپیډ خبره وا اوس که تاسو کال بیک فنکشن ورکې مطلب زه ته هم چې کله دا انیمیټ وشو 2 سکندو کې نو بیا د فنکشن کال کا چې کله دا فنکشن کال چې په دې فنکشن کې تاسو ګوره زه صرف تاسو میسج په دې پرنټ کوم چې اوس تاسو زده کړه کوي بل چیک کوي نشم خو دلته په دې فنکشن کې تاسو هر څه غواړئ کولای شئ که تاسو هر یو کار غواړئ بس دا به کله کې چې کله دا د انیمیټ شي مثلا کوم چې console.log ته بیا ورشه او یا به خې الرټ کې وخا چې همدلته پته ولګي الرټ کې ورته وخا چې ډن خلاص دا به سیف کړم او صفه به ریلوډ کوم درې واړه کارا کلیک کا انیمیشن به وشي انیمیشن چې پوره شو ته به راشي چې ډن دا وشو دلته کته نور هم لیکل غواړي نور هم انیمیټ کول غواړي نو ته کولای شي مثال ما مارجن لیفت انیمیټ کو زور توې ما چې سو شي د دې کوم بارډر ریډیوس دی هغه د انیمیټ شي نو لږ تاسو کوم واچي ورته بولګه چې بارډر او بیا ورته لیکي چې ریډیوس او سونه دي شي زور ته هم چې دا دي شي موږ سره مثال د خبرې سلويخ تل دي شي نو دا به تاسو ډبل کورس او یا به هم سنگل کورس کې لیکي نو سیو وکړه او راځي سفری لوډ کنو دواړه کار به شي انیمیټ کلیک کا نو هم بارډر ریډیوس شو او هم د چپ نه خې خاطر هغه هم کال بیک فنکشن کال شو یاد وتم چې دا هم کم دی نو دا هم سل پکسل کا نو سفری لوډ کا انیمیټ باندې کلیک نو دا به انیمیټ شي او بارډر ریډیوس به هم سل پکسل شي اخر کې به فنکشن هم کال شي د دې ترڅنګ د وتم دا فند سایز د هم غټ شي نو دا بیا تاسو چې کې کامه به واچوي او بیا به ورلګي چې فند او بیا ورلګي چې سایز او سایز کې به ورته چې دا د شي مثال د خبرې 2 ای ام نو دا به سنگل یا ډبل کورس کې ورته ولیکي سیو به کړی صفه به ریلوډ کړئ چې ریلوډ وکړو انیمیټ کلیک کا نو ګوره درې واړه کار کوي اخر کې کال بیک فنکشن هم کال کیږي نو دا موږ سرکار چې د کار موږ سره دی تاسو مختلف کارونه پدې کولای شئ دا چې کله تاسو ابجیکټ لیکئ نو د ابجیکټ بیا تاسو دی رقم تملی کې تاسو صفه لیکل غواړئ نو ابجیکټ د انټر ورکړئ نو تاسو بیا هر څه لږ صفه کیږي ما تاسو یې که تاسو د جاواسکرپټ ابجیکټ پیژنئ بیا تاسو پدې شانه پوهیږئ که جاواسکرپټ ابجیکټ نه پیژنئ بیا تاسو ته مسله ده نو اوس ګوره یو بل کار کول غواړم زه ورته وایم چې دا زمون کوم انیمیشن دی زمون د کوم دی د انیمیټ کا لیفت طرف نو اندازه ورکوم مثال د خبره دا 400 پکسل چې دی لیفت طرف نه ولېګا خواته نو لیکم 400 پکسل نو دا لیفت چې مالي کله دا لیفت چې دا موږ سره د پوزیشن یو پراپرټی د نو تا پوزیشن نه لګول دا نشه استعمالوله نو زه راځم دلته بر پوزیشن هم لګوم دته چې پوزیشن ریلیټیو ولټاګم موږ ګوره فاميلي لوډ کو چې کله مې کلیک نو دا چپ له خوانه 400 پکسل د سره راغی نو زه 16 4 پکسل د سره راغلی نو زه تم چې بیا یو شل پکسل د سلان دی راخته شه نو کزوز دا کار هم دلته کوم دا کار کزوز هم دلته کوم مثال د کامه می واچ ورته میو چې بیا تاسو کا بیا د سیو کا چې مثال خبرې ټاپ نه بیا ته پوزیشن واخله او څونه واخله 300 پکسل واخله مثال دا ما ورته ولیکه نو دلته موږ سره ګورو چې څنګه کار کوي فاميلي لوډ کو او چې میکلا کلیک کو نو ګوره په یو وخت کې دواړه کار کوي څنګه کې په یو وخت کې هم د سر راځي هم د سر راځي خو زه د سر نه غواړم زه هم چې ته به د سیو کې ته باول د سر راشي بیا به د سر راشي خدا د سر راځي نو دا غل پر بیا دا کار دی چې تاسو به دا دواړه چې د یو ځای نه لیکي دا به تاسو یو ځای نه لیکي تاسو به دا جدا لیکي دسي دا کال بیک فنکشن به ختم کوم کنسپټ تاسو اخر څه دی نو دې ته ضرورت نشته په الحال نو دا یو انیمیشن دی دا صرف دی له خاطر چې چپ طرف نه دسلار شي دا به کاپی پیسټ کې او بیا ولي کې چې ټاپ نه راخته شي 400 پکسل بس خلاص فبري لوډ کړئ اوس ګورئ ولا نو اول به دسه راشي او بیا به دسه راخته شي 400 پکسل مثلا دویم 400 زیات 200 کا سفری لوډ کوم راځم ته ما چې دسیو کا دسه لار شه بیا دسه راشه او زره دې چې بیا دسه وړي او کا دسه وړي زم چې بیا دسه کا ډیر کم ته بیا ویټ زیات کا نو دا به ځل بیا د کاپی پیسټ کوي ته بولی کې چې ویټ او ویټ به سونه شي ویټ به ټوټا کې مثال د خبره چې دا کړه 300 پکسل اوس ګوره کلیک کړه نو اول د سر راځي بیا به د سر راځي بیا به ویټ ډیریږي
نو دا موږ سره مختلف انیمیشنز تاسو کولای شئ د دې نه استفاده وکړئ او د دې موږ سره همدغه کار دی چې موږ په دې باندې کولای شو خپل چې کوم ایلیمنټس یا دیوونه دي او هر څه چې وي هغه تاسو کولای شئ په دې باندې انیمیټ کړئ او مخکې لاړ شئ